ایاز مولانا ډیر خولې انسان، دې د پاک الله پر لوی احسان، او هو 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 دې د پاک الله ماشاءالله احسان. ایاز مولانا رازا بیا رازا تیز رازا. دا هغه ماشومو د کوم ځای درازي؟ باجوړ نه. ډاکټرانو ورته وی چې دکې یا یو ورځ دا یا دوه ورځې ټیم دی. داسې ده دکې یا یو ورځ یا دوه ورځې یا درې ورځې دکې ټیم دی، او دی بوزی. او ګوره د الله په حکم د دم او د اجازې په برکت سره، او دغه دوی دی ولوړې وغه تلسیمیا پکې دا هغې تلسیمیا پکې خو چا پیسې نه وې اخېستې. ښه، د دغې په برکت سره الله تعالی دغه ماشوم روغ رمټ کړ. دا تاسو لیدل د بند نه راغلی د تلسیمیا مریض دی. د تین دن چې مو بلډ ورکوم اوس 27 دن یې وشو بلډ موندی دی، یو ور موندی دی. دا لږ تیز وای چې خلک یې وګوري. تین دن چې مو بلډ ورکوم 27 دن یې وشو یو ور مو بلډ ور دی، او بلډ یې پیرا خدای جوت شوی خدای. څومره وخت نه دا بیمار دا؟ د بچپن نه. بچپن نه علاجونه به هم کول؟ هر زوی نه مو کړی دی. نو څه پیدا به هغې سره کېده؟ نه نه کېدله، دم سره وشو. دا څلورمه پیدا ده. څلورمه پیدا ده. څومره گزاره ډیره شوې ده؟ ډیره شوې ده. مطمئنې؟ چا خو دنه پیسې نشته تلسیمیا ته وایي؟ نه نه. څه پیغام ورکوي نور خلکو ته؟ دم خو بس صحیح دی، موږ نه ځنه وکړو که نه. نور مریضان ډېر زیات ورته راځي بندونه. دغه تلسیمیا ول دي، هغه ټیک شوي دي. دوه درې کسان نور دي، پهله پهله دم یې کړی دی، غون ټیک شوي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما د وینې مسله وه، او ما 25 دن بعد منی دوړ را په درې ډرا په وینې هجوله کراچۍ نه راغلی. اوس لکه موږ دوړ را په وینې هجوله دوه میاشتې وشوې. اوله به زما سپینه وینه په 2000 کې چلیده، اوس ماشاءالله 15000 ته ختلې ده. د څلورم دم خدای مولانا صاحب سره، او زمونږ نور مریضانو ته ماډر دی چې مولانا صاحب لا راځئ، په قرآن باندې یقین کوئ، په مولانا صاحب باندې یقین کوئ. او ماشاءالله اوس ټیسټ راغلی دی، له گزارې کړی ده. څومره وخت نه بیمار وي؟ تقریبا 10-11 مہینے میں میاشتے شوی دی. علاجونه به کول؟ ها علاجونه خرچه را من راغلی وا 70-80 لاکھ روپے. ها دل د سو پیر راغی دا پینزا پیر د شپغم مہینے؟ بالکل. چا خود نه دوی پیسې نه دی؟ نه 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 دی. اوس څه پیغام ورک خلق ودا؟ بس دغه پیغام دی چې قران من یقین کوی، په مولانا سے من یقین کوی، دل کی راضی. او علاج مولانا سے پری علاج کوي. زمانو خوشحال دی او نا سربا ورونه را زما. او بس قاری صاحب لیدل او پاغه باندې نت باندې او وصل ترازو به دم کو. الحمدلله اوس ماشومان می ډیر فرق پکې راغلی دی، او خوشی به دی سره. تلسیم یا ولدری واړه او دا به وینه کموله. او بس بیا مخ کې مشر ته کومه وینه چوله، 500 به میو تا چوله. دا دل چې دی بس 300 میو لا چوله، 100 می بل لا چوله. الحمدلله ډیر فرق راغلی دی. او دا دریم دا څلورم دم دی، درې دمه می کړی سره. دا یار 15 کاله به کېږي، 15 کالو نه. بس هر ځل به مینه چوره، بس ډېر فرق راغلی. الله یو بل خوشحاله به دا پیغام ورکو چې بس هسپتالو هغه نه سن جوړیږي. بس قاري صاحب باندې دم کو الحمدلله. بس ټول مسلمانان دي بل ته راشي. قاري صاحب درې میاشتې مقصد مدار اوړلې وه کنه دم مقصد میاشتې بعد وینه موږ ورکوله. صحیح. او درې میاشتې چې دم تکړه درې میاشتې بعد وینه درې میاشتو پورې وینه ورته نه اخلي جولې فرق محسوس کړی؟ ډېر اصل ده. مقصد 5.1 او 5.9 ماشاءالله. 5.6 ها. او تلسیمیا بیماری وه؟ ها تلسیمیا. څه پیغام ورکړي نورو ملګرو ته؟ نورو ته دا وکړم چې دم تکړه لري لکه مروت نه جی. دا تورم پړسیدل او تلسیمیا مریض ده. نو دا تورم لک نوسته پارخی کړه تلسیمیا ویني بیمار ده، وینه نه جوړوي. ای پارخی کړه انکار نه کو. او مکمل به شاته قتل نه او دسی سر به ملي شونی وې تاسو؟ نه نه سر به ملي جی. اوس کو کافی دسی نظرم دتا چي لاس کې څه ګوته ورکی هغه خو مضبوطه ونی سي. ها دا کدا دغه به نو خطا به ان شاء الله راغلی. یو ایتور راغلی صرف یو ځل. او یو ځل راغلی ماشاء الله. موږ چیرې دوه درې سلور پنځه پیره بلار شو جوس خو پاک دي هغه ذهن برابر ماشاء الله.
جوهر نوم دی دی بیمار راز مازوی ده محمد سودیس نوم دی پنځمه میاشه ده ان شاء الله مفتی صاحب لمه کی مرغلی او دم دره شوی ده اوس میډیسن دی خو الله پاک ده پنځمه میاشته چې زمنګا موسم کی خیر ان شاء الله بلډ نه دی خې جوړ او دارن ډیر غری ان شاء الله تعالی چې تونه تریسی می موسمان دی موږ ده خواست کو چې تاسو راشه او ان شاء الله بل کی قاری صاحب دی فی سبیل الله دمچ او ان شاء الله تاسو ټول موسمان او الله شفاو نن تقریبا دونی می درې میاشتې مخکې زما والد صاحب دی او تقریبا 73 سالو مری دی داغه تلیسی می ده او د سهیل صاحب د مرته علاج شروع کړی دی بیا دلته دی راته چا وخو دی دلته دمګری ل ورشي دمګری ل چې راغلو نو کم سه کم مونږ د میاشتې هغه لا شپږ ډراپه وډ ډراپه سپین سری نه ورخې جوړي په هغه ورځ باندې چې مولوی صاحب دم کو په هغه ورځ باندې په هغه میاشت کې هغه ته مونږ صرف دوه ډراپه نه ورکړې و بیا جی بیا هغه دې ځینې لاړ کابل ته جی کابل کې هلته بیا ایسار شو بیا هلته چې ایسار شو نو هغه واپسې کې مونږ بیا رانغلو خو اینې په هغه یو ځل دم سره جی الله پاک دته مطلب ما والد صاحب ته شفا ورکړې و نو دوه ډراپه مو ورخې جوړې و جی نو اوس مونږ بیا راغلي یو ان شاء الله دا سلسله به شروع کوو که خیر مونږ ته دا زهره پته ولګېره چې مونږ به شپږ ډراپه اووه ډراپه وینه دته هره میاشت کې ورخې جوړه او په هغه میاشت کې مونږ صرف دوه ډراپه وینه جی دته ورخې جوړې وه نو الله دې د ده په دم کې شفا واچي الله دې ټول مسلمانان روغ او جوړ کړي زما عزتمند به دغه وینا و بس السلام علیکم زما بابا و هغه دغه شو کنه بیمه شو نو ما هغه وینه کموله تقریبا په دوه مهینه کې موږ 17 پونډ وینه ور پوره کړل نو هغه ډېر خراب و تقریبا یو نیم لاکھ روپۍ هم موږ ټیسټونه باندې ولګولې ټیسټونه مې وکړو نو هغې ته کینسر مسله راووته نو هغې ته وینه په تو عمره کې وې نو موږ راغلو بابا راله دم وکړو ټیسټونه یې راکړل خو پیلا ټاک سره دې موږ په لاسونو کې په ټیکسي کې راوړو خو چې د دې ځانې مو پاسو نو په خپلې خپو لاړو اوس ماشاءالله دلته ناست دی او ښه برابر دی ښه برابر دی اوس بنو نه صحیح ده زمونږ تر تقریبا دو مهینو نه مسله تین مهینو نه دا ګوره د کینسر مونږ هم نه سره په دې سخت کار شوی دی په سخت باندې کینسر نه دی تقریبا کی مونږ هم نه وی عمره کې وی تاسو تاسو عمره کې هغه بابار ل دم کړي او هغه سختونه را کړی هغه سره بیا ډیر خوش او وینم مې اوس ورته نه کړی تقریبا 12 15 ماشاءالله ګوره دا بس دا سی کنه چې په سخت سره جوړ شوی دی مونږ هم نه